ژوندۍ اوسېږي مشره بلا زړونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوي هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوي هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مشوې اوچتې ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مشوې اوچتې جذبې دې را ژوندۍ کړې ځانې رونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بلا زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل دیدار ته دې چې مشره بلا وخت وینا قرارې دیدار ته دې چې مشره بلا وخت وینا قرارې هغه سترګې دې اخري نظرونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بلا زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل قائد ابن قائد ازمون زخمی زخمی سینو کی قائد ابن قائد ازمون زخمی زخمی سینو کی د تیر وخت خاطرې او یادګارونه دې ژوندۍ کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل لګړه رانیږي زموږ مړاوې هیلې ارمانونه